امنه او چه ارزبه سات ساعت او تاسو ټول نیوز علما سودي خبرونه لري دنیاست د مالی او کورنوي چارو د وزیرانو ورسته سرګندونو د ولسی جرګې د غړو ترمن مخالفه تنه راپاره بولی دي په ولسی جرګه کې د تیر چرشنبه ورځ په میقونډه کې د کورنوي چارو وزیر د استعفا پریکړه وشو خو ځین وکیلانو د هغه د استعفا کړ خپله راي برته واختي او دا کار د لامل شو تو د کورنوي چارو وزیر استعانه شي پاورته وخت کې د پولیس چېرګه یو شمېر غړو د مالیه وزیر د ورستوي سرکوندونو پاک له هم جدي خبرګون نو وخودل او د هغه د استیزا کولو وختونه هم وکړه چې په دې اړه هم ټول وکیلانو سره سلام نشول د مالیه وزیر د سه‌شنبه په ورځ یو خبري غونډه کې وویل چې د ملي شورا یو شمېر غړي د مخدره موادو په قاچااق او غیر قانوني مقرره یو کې لاسلري د ملي شورا په دغه غړو د مالیه او کورنی چارو وزیرانو ورستې تورونه پولیس چېرګه کې د وکیلانو ترمنځ د لفظي او فزیکی شخړې سبب شوال نوستان موږ با ساندې موضوع ته څنګه ژبه په اس کې مليمنه دي د افغانستان قانونو په وسټون شورا مشر غازي نواس تنای <applause> د ولسیریږي د کورنۍ امنیت کمیسیون مشر مرزاد خان اجرایی او د مشران جرګې غړی ګل احمد ازمی تاسو کرامو رسمن خوږم ته بخیر وغواړم نن سب تاسو ټول کومو په دې باندې بشرو کوته افغانستان د کورنۍ چارو وزیر سرګنداو هم تاسو یو وريدي چې ورسته بیا د ولسیریږي یوش مرغړو پغې باندې نیوکه وکړلو دی فکرته ورسله چې دا کسباتوي استازکری اولسته جواب ته ورغښته بیا چاغل تاظر نشو استاز پریکړې وشو هم د مالي وزیرم زنه سرګنته اشاره وکړه چې د ولزیرګې پټوله کړي ministre یوش مرغړې زنه غیر قانوني مقرره کې لاس لري او د نشې ټوک په قاچاق کې هم لاس لري تاسو په نظر باندې واقعا څه د تاسو وینئ دا څنګه قوم سره تاسو سوالل لري کینې د خلکو پټوله کې واقعا واقعا څه په څه کې وینئ بسم الله الرحمن الرحیم د ټلونیوزالمار ټلویزیون ټول کارکونکو او ردون کې او قدرمنو ملمانو ته خپل سلامونه او احترامات ورند کوم زما په نظر باندې کسړای وګوري فرلمان ته خو هیڅ برات نشور کولای او نده حکومت باز وزیرانو ته سو برات بر کولای شي راځم اول د کورنۍ چارو د وزیر په حق لباندوال هده کورنۍ چارو د وزیر هغه یکدان مخستیو بلکې د افغانستان ټول قومونه ټول ولسمه نيستې چې د خپل وح ځایان نکو داي پرلمانت دا <applause> د پښتنو دوه پروار نه رغی ځکه د افغانستان په د احساس وختونو کې افغانستان د جوړولو وخت دی د دې ضرورت چې مخ پولیس جوړ کوو موږ نزمي کشپی ورګون نه په وړي غکتلی کو او را بشم دتا مطلقه زکه خو د قانون تر ټول نه کول به اسنه وولي غزر اعظم چې ما پریده چې زو شتول د دلا یوایما وزیر د داخلا د مملکت وزیر دی دا تنها یو پیرادار یا خدمتگار الته د دوی پیاده اندای چې هر ورځ د پرلمان تلرش اکلم دی چې کلا وزیر شو یو شپاک نشته پرې ښه وای چې دای څوک یې څرکم کوروږي اولين چې دای وزیر شو دغه وزیر په مقرریو کې دغه د baseX د پرلمان وکيلانو یموسه شنه نه دونشته یموسه دلایل شته موږ ارسل د ټول ملت په خبره ده او دای په بازي نو کې د دنه اشتباګان او کړ په دې فشار راوړو او بلې څو څو ځله پرلمنت دغه اشتباګ مشته کلون پر یکه واټ ته مشته پریکوي چې د کرونا سره کوم راوادي کچېره کې د کرونا په مجموع کې منفي طرف تر روانه به د غوښته واستزاد وي او درایل د وسلي وي پختنه ته د غوښته وي هر اورس په افتا کې یا په میاشه په دوه هفته باد او کلان خپکیږي په پرلمنت غواړي رسم د تا د ګام مجموع څایو bale bale په خبرو کې بل موضوع سم تراکیږي دلته دوی د بخاطر د کورنۍ چاروازی روغت چې د ولستری ګي ملي ش راپوړند د سرګنانه چکې یې پینځه 02 سوه ارزې د توند نشوي دی په خاطر د ولجیر کترغه ته چې دوی ته مثلا هاه کسان چې دا ارزې غیر قانوني په بڼه خاصه د دقیقو نمونه افشا کړی او هدي اړه ولجیر ګاز غړو ته وضاحت ورکړي اصلن دا وقیت خبره د کډل ته په افتا کې ودوي ارزې خاصتا د وزارت داخلا د چرشنبه په ورځ کله وزارت داخلا ترشي کله محترم او کله صاحبان چې ویده چدوې پانډه کړی وي او دوی په لزګونو لزګونو خلک وکیلان الټناست وي یو یو وکیل سره په لزګونو ارزې ورسراوي او دا وزیر زغپل بده ورز کلارم مال دلی ما دي یو راز یو وکیل او ما ډیر افسوس وکم د کورنوی چره وزیر باندې هغه کجدا وکا دا ولیکا یي چې ولیکا په جنوالته چې ورک الټناست وزیر شه مغا په جنواله او ست دلایل و وکالوني دلایل وي په جنواله د وکیل تهدید کو او غصبه کې کو تهدید یې کو وای نو ووی وره اصلن دلته ټول جماعت ټول شویل جڑا کړ چې را لګیدا تاسو ګورئ پارلمان د ملت یو کور دی نن زما پارلمان د ملت د سره دد کور دی نن د فساد کوړ دی ول نه دا منم په پارلمان کې درنه مشران شتا شخصیتونه شتا د کې کورنی غړي شتا درنه خلک ر غړي د موګي ته احترام نه ورو ټول پارلمان د مده خو اکثریت غړي چې دای دوه و درې شرکتونه لري وزیرانو سره په کار د دوه کې شریک تي یو شپای په دوبهي وی بلای په مسکو وی بلای په تورکیا وی بلای په اندر وی په خارجو د داخل شرګوټي جوړوي پیسې جمع کوي په مافیایي دالې ځای لاسته او حی هو شروع کړي د ښال کې مقررو کلاس وي د ښال کې چې څوک خکر کوي یا تهدیدوي ان پرګړې په کا څی ګټه دا چې <متحدث> دغه دا که څنګه ته دا څومره بولې یعنی څومره دغه تاسو ګزاره بولې په دغه غوښه او متا له بده بيد مافي چې په غوا په جل کې مې چانس وکړ چې ټوله ګل ټوله وای په پد نامي کی خو زما په نظر باندې اوس دغه حالت اکثریت برخه د پارلمان وکیلانو په فساد کې ګیر دي په قراردادونو کې ګیر دي په کچاخ کې ګیر دي په کټرونو کې ګیر دي د مجرمانو په خلاصولو کې ګیر دي د وزیرانو په زورول کې ګیر دي دا یو کمی سال وای په خوست ځکه په د خوست ولایت يم اگر چې زه په تقریبا اوس په سبار ولایتو کې خپل نشورات دفتر لرم خو د خوست ولایت یو مثال وایم چالت یو مجدونا او یو اتمیاشت ده د دې قرارداد پاسمان پرکوړای ونه جوړو خلآدی پارلمان یو غړی د کابینه غړی په د فساد کې گیر وی چې د دې قرارداد شریکتونه د دې غتاد د تالبي ته پېشګي د پارلمان یو غړی د دې قرارداد شریکتورو مشران وسره ذیل سلیکشن خولی یو <applause> یو ملین ډالر ورته باندې کما ته د قرارداد یو ملین په درکو بل شرکت بل بي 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 بل ورته چې ونی ملین بی بی بل شرکت 2 ملین ډالر ورته باندې وزیر د ترانسپورټ کې کې ملاوس ځای د وزیر مالیا چې د پرلمان سره په کې دی ایغه وکيلانو سره وبیتی دغه مثال دی دغه یو قرارداد شرکت 1.8 ملین ډالر دی میار يم خدای او کافيټيم خدا تجربه يم خدا او بل ته د پښپنو شرکت ته په 15 ملیون ډالر ورکول کیږي والا خیریات خدای د 300 ملیون ډالر د زماغه سرخدي پولیس زماغه ملی ورډو کشپیونه سمورګونو د بجورشي ملک بدیجه ته لاشتي 300 ملیون پاسات د خدای په خاطر په دې ری جمهور غاه کمچوري جمهورره مخشاته وژورو نظام شته حکومت شته څوک شته کنه تاسو حياتان وټکې د نړی ترانسپورټ وزیر اده کبینه غړي د شرکت نه پښتنه وکړه یو شرکت په اولس لا ملیون ډالر وختای دی پیغام یې یالو جوړوي تجربان زیاته د کاریم زیاته کاریم هکړای دی دبل شکار پلوک به کار هم نه پيګي کفایت نه دونر ورنه دی تجربان ورنه ده په 15 ملیون ډالر ولاړ کړ شو دی دا فساد نه دی دا به معنی دا څلور پرځه بیا مرګر او ثیسبل ما د تاسې شریک کچمه سنار وکیل کله شرشه به او اساس وزارتونه تولار شهیدوم را دوسیه دوسیریو یاريزه د وزیران ته وې خوده وی چې د ملت استاد د دماغ خلک شې ته راي ورکړي هغه هم وزیران ته نشکوله ځانګر سیدیم د خپل وکیل پوښتنه غوړي د خپل قانون کار مخلاص کړي ګورې کټول سړای دلته کایمو نظام حکومت اجرایا کوه یا کازیاو <toys> کوه متلکه پوبو ولاړه وای د زومګ د غاګ ځای وای مګ په داسې دلیل وایي چې بده ځکه دوه را بین سپی شوې ده بده ځکه دوه را بین سپی شوې ده د د وزیر او د وکیل په سلسله کې یو وکیل مجبور وزیر مجبور کړي دی او یي تهدید کړي دی یخ په ل په د وزیر په د پاسات کې اوسره گیر شوای دی دیب دی ولنا وکیلان پارلمان خلک په ختمن پرلمان ته ورځي وځ ګوري پرلمان خلک نفرز لري وکي څه خفانه شي خلک نو ورځي ملت ته رجوع نكی ولایتونو ته دای نځي یاد خلکو سره په کومونو کې نكی لري په مړ ژوند کې نكی ني خلک نفرز نه لري او نه حالت په دې په داسې وکیل باندې شې د در در څلور څلور قرارداد دینه قرارداد نه نه لري دا لته په تاسو وکیلیا یی چې دا د کچا کو او په کچا خلاص لري دا په فساد خلاص لري دا سره شته شراب پولیس نشاوي نشره شراب او کباب دي په سرنا هوټل کې هر دم مل مستی دي د دبی دي د خارج او غدي مله تخته دي د پرچاط راي نه ورکړي مله تر راي ورکړي هم نه دا څرېد ورکته په فساد رغلې دي د پیسې په زور رغلې دي بیا هم زه وایم چې په پرلمان کې زمو درنوم شاته درونه کورانه غړي شته خلک شته ټول نه دي اوبې شارک هم په پرلمان خپل پرلمان شر میږي استاسو د شت دی له طرفه یو زنانې د محترمه وکیلې و خپل وي خپل حو أنت مخنه څنګه فکر کړې چې دومره بدنام شیدوی خپل وکلا نو په دې اعتراف کې یی د سپارلمانه به ستو کوله زما خوختنه بیا هم دغه ده رازم دی ته چې ری جمهور کم وخت پات دی نور د خپل اجرایی حرکتونو پیوړی کې او قانون پلی کول ته پرد کمونه پورته کې دغه بزیه کارونه دونه بزیه الله سبحانه د فساد د بدبختۍ دوپر د حياتان وټه کې ودیا سری او وزیران د نور پرلمانه نشي چې واغ ځای نه شي نور به در نظام راځي ته منکه ان شاء الله برتاسره اگر زما نسپ تاسو فکر کوئ تر کوم ځای پورې دی ته نن سب سره موافق یا واقعا څوک دي چې د ملي شورا د حیثیت دوې طرف ولاند کې د 7 میلی شرافدان ده نه نه کې په داخل کې دا کوم کسان نه چې واقعا پچاخ کيم دوی لاس لري د قراردادونو پلاسترلو کوم دوی لاس لري په نور مواردو کې چاغه مخکورت شرافه شوه چې دوی لاس لري مورز سلام ادب خدمت شما بیننده محترمه ټلویزیون در قدم اول ضروری دي چې تر میز مدور وایي په با تمامه احترامي کې به دوستا ما دریم نه بالای شورا ملی نه بالای کابینه نه بالای رئیس جمهور ما چننن تعرض نکونیم چې موازین اخلاقی، ادبی و انسانی را زیر پا بگذاریم و طرز صحبت خدا باید آماده پذیرش مردم بسازیم و به نورم هایی که گفتم باید آماده بسازیم تقاضا و توقع ما از همه دوستایی است که مشخص سر هر برادری که اگر کسی سوال می داشته باشند مشخصا مدبات آزاد و دموکراسی وجود دارد در افغانستان با استفاده از دموکراسی نباید آنچنان که خود ما خواستیم او حرفای خود بزنه بزنیم فساد یک موضوع است که الان در افغانستان چیز پت پنهان نیست شما در جریان هستیم که مقدار پول یوروی یک شخص رئیس جمهور از ایران گرفت اعتراف کرد چندی قبل از تزگای سی آی ای گرفته بود خودش از طریق مدبات و رسانه ها ایران کردن وقتی که پدر یک ملت یا پدر معنوی رهبر یک مملکت دست به چنین کار میزنه او دیگه دیگه اعضای فامیل هم چه شکل خود کارشان به پیش خواد بردن که واقعا نگران کننده است یک مسئله بسیار مهمی است که وقتی ما مسئله کابینه را مطرح میکنیم مسئله ریاست جمهوری را مطرح میکنیم که رئیس جمهور من حیث یک رهبر در رأس هر سه قوا قرار داره که مقننه قوای قضاییه و اجراییه هست در صورتی که چنین چیزی در رأس نظام وجود داشته باشد. 900 میلیون دلار مردم افغانستان به با باد فنا رفت ولی رئیس جمهور سر بالا نکرد که یکی یک برد آیا مسئولین واقعی از اون محاکمه شدن اونا به میز محاکمه کشانده شدن چی کسانی بودن مگر رئیس جمهور نمیفهمه سالانه 70 میلیون دلار مردم افغانستان از بودجه عادی و انکشافیش انتقال داده میشه به خاطر سارقین کابل بانک <applause> اوه. یک مسئله او خدا خدا اجازه بفرمایید ما فقط یک کمی وقت, وقت, وقت بتین اجازه بتین وقتی که ما میبینیم چون این چیز وجود داره بناهن وزرای کابینه اون که برادر ما اشاره کردن که با ولسی جرگه ساختار ولسی جرگ افغانستان همه جناب رئیس جمهور در زمان ریاست جمهوریشان و رهبری حکومت فعلی که هستن ساختار قانون اساسی را طور ساختن که در شورای ملی قید نگذاشتن که مثلا ما طرح داشتیم در شورای ملی باید کسای با راه پیدا بکنن که حداقل لسانس باشن ولی طرح ما را کسی ما نتانستیم طرح خدا به تصویب برسانیم بخاطر ما اقلیت بودیم <تصفح> یک مثلا دوم مسئولیت پذیری وزرا مسئولیت پذیری وکلا دو چیزی بسیار مهم است دی شکی نداریم که وزرا وقتی گلمندی میکنن وقتی اعتراض میکنن حق دارن که اونا خواسته های نامشروع و غیر قانونی وکیل مجبور نیستن که اجرا بکنن اگر هر وزیری که خواسته نامشروع و غیر قانونی و وکیل میپذیره معنیش این است که خودش هم در فساد بس. به حد غرق است که به خاطر حراس از خودش خواسته نامشروع رو میپذیره بس. وقتی وزرا با مجلس نمایندگان دعوت میشن به خاطر پاس پاسخگویی حرفایشان است باید بیان آن چیزی که در مطباد میگن بیان در مجلس نمایندگان هم اظهار بکنن که واقعا ما هم خوشحال میشیم که اون کسانی که تقرری کردین خواستهای غیر معقول داشتین مشخص شود در غیر از او با آدرس خانه ملت نباید هر کسی در هر گوشه و کنار یا و سرایی بکنه خانه ملت اعتبار مردم افغانستان است شخصیت های بسیار با اعتبار و با نفوذ با دانش وجود نشسته است هر کس فاس... مثلا موضوع فساد یادآوری شدن واقعا اکثرت های مردم در فساد آغشته هستند مثل که بیشتر موضوع اشاره شدن آن چیزی را که دوستای ما می خند بگن که در مورد فساد کی فساد کرده در کجا فساد کرده باید مشخص بکنن مطبوعات آزاد است ما با اگر با وزیر سوال داشته باشیم مشخص برش میگیم که در فلان موضوع اینقدر اختلاف صورت گرفت چنانچه دیروز در تلویزیون لمر آقای لالای تشریف داشتن تمام اسناد و شواهد خود را ارائه کردند شاید مردم افغانستان شنیده باشه که آیا تقاضاش به خاطر همو بود که سوالات از وزیر باید بکنن یا نکنن ایجاب میکنه که باید سوال بکنن اگر لجام گسیخته کابینه فعلی را همطوری که از بالا رها شده و به اساس مواد قانونی اساسی که صلاحیت نظارت بر عهده شورای ملی جمهوری اسلامی افغانستان است این را کنار بگذاریم به اساس گفته برادر ما پس وظیفه شورای ملی چی هست؟ اون کسانی که اگر فرض میکنیم گفته میشه فساد میکنن کی فساد میکنن چی, چی فساد کردن باید مشخص شود در غیر قانونی به خانه ملت کسی نباید دا څوک باید یو شخص چې تاسو نور ځوانید مثلا درې کال تاسو په پولیس کې ورکې چې نجيبه سه تاسو ته کوم آدمی چې مثلا درې کال چې یو څوک په یو مکتب کې پا پانتون کوي تر کې هغه د څنګه ان صفای درخه پیژنې چې دا واقعا په کوم واګه کې د علاقه لري هغه که څنګه چې وخن په قاچاغ کې لاس لري تاسو هغه څومره پیژنې هغه څوک چې داری فصاد کې لاس لري څوک چې مثلا په غیر قانونی مقرره کې لاس لري یو وکیل سايبي مثلا د خپل ورور به چیرته یو ځکه رئیس مقرر کړي بلور به په سانوالی کې مقرر کړي بلبل زایبل ز زای په زای غیر د نيټو ورس ته هغه د پوهنتیا ته منډي دغه تركمند دغه بلګشتوم لري یeki موضوعات توريف کی مو به شکل جمیې صحبت میکنه درمور د همه شوره ملي قضاوت میکنیم کی چونین چیز وجود داره کی متاسفانه د یو اخر هم از طریق رسونه ها هم از یک تزار منابع مختلف در مورد بدنام سازی شوره ملي دستای دراز شده بخاطری کی کابینه افغانستان امروز قوا قضایش ناقص است رئیس قوا قضايه با شوره علی سر محکمه سلب صلاحیت شده با شکل غیر قانونی وظیفه ادامه میتن که رئیس جمهور خود شخصا قانون اساسی افغانستان نقض کرده لوی سارنوال سلب صلاحیت شده امروز مشروعیت نداره بنان او وظیفه خود ادامه میده یک نهاد باقی مانده که شورای ملی بود در مورد از او هم آلا شروع کردیم تبلیغات رسانه‌ای را ما خوش میشم بیرونی که است بس از اجازه ما بسیار خوش میشم که وزرای محترم بیان در داخل تارال ولوسی جرگه امو تعداد وکلایی را که خودشان میخوان در رسانه ها صحبت میکنن امو جم رسانه ها در مجموع حضور دارن در حضورشان بگن که ما بدانیم که کسایی که دست به فساد زدن مشخص به مردم افغانستان شوند ما در پرده از ابهام مردم مشکوک میسازیم نسبت به همه شورای ملی ما مشکوک میسازیم نسبت ما در مواردی که صحبت میکنم خاص صحبت کردم که مثلا فساد در دستگاه ریاست جمهوری وجود داره از ایران پول گرفته شده اعتراف وجود داره 900 میلیون دلار از کابل بانک دزدیده شد مشخص است ما میگیم که از آسیای و تمام رسانه ها میگه که پول گرفته شده مشخص است وزرا هم بیان چون این چیز اظهار بکنن چرا پشت سر یک پرده دیگه صحبت میکنن که در حضور وکلا صحبت نمیگن خوب گپ است دموکراسی هست اما حق را که وکیل داره با در نظر داشت مواد قانونی اساسی <applause> که از وزیر بپرسه که چرا چنین عمل غیر قانونی را تو انجام دادی با در نظر داشت صلاحیت هایشون ای هم حق داره کسی که امر غیر قانونی ازش گرفته تقرری کنه قرارداد دست داره یا فساد کرده باید مشخص بسازه من څه پته سم کړکوي تر کومه ځا په دې دغه د لاندې او د ستونزې اصلي پیل ماته ستنه بولې واقعا بیرونی لاسونه دي چې غواري دلته په خطي واده چې ملي شورا په دغه بدنامه کړیو کنه یو څه واقعا هم د ارتش مثلا وزیران ورته اشاره کوي دا او د 15200 واريزو خبره چې کورنۍ څوار وزیر کړی دا په ملي شورا کې شتون لري د لوی خدای پرامن د اسلام په ورندیکولو سره تاسو ته رنو ملمنو او د تلویزیون محترم لیدونکو ته په هر افغان چې پښتون و کی په هر عقیده چې واسي په هر سیاسي حزب یا تنظیم کې چې واسي د فساد پښتون کې هیڅ کم شک او شوب نه لري د دا افغانستان په هرې دولتي ادارې کې فسادسته خلک جرأت د دین کې چې ماکمو تولارسي سرنوالي او تولارسي شؤابات او تولارسي کشفي اورګانو تولارسي او حتی خپل د حقوقو یا د حیثیت د یادې په خاطر یو خبر وکړي هغه خپل اوله کټګوري کې افغانستان راغلو چې په فاسترین ملاتونو په سر کې د ځوانيولو اوس کوم په اخسن په مليشو را با باندې را شو مليشو موضوع چدل ترجیکي هغه تر کومه فرصت نظر وخت لري زه مخکې هم درته عرض وکړم د افغانستان په دولت کې فسادسته تنه ملي شورا یي چې مخکانه کوه واسي د افغانستان په حکومت کې د افغانستان په قضایي کوي کې فسادسته <applause> اغلته خو شي وی ولسم چې په فساد د ادارات دولتي قوقا میکنن میلي شورا کې د فساد قوقا علاوه تر سید لی دی اوس کې دقیقاً په میلي شورا کې همسته موږ د دې ځخن کار نه کو چې فساد پکښې نهسته فسادسته که فساد, فساد نه وای یو نفر په ابتدا کې په یو کرایي کور کې ژوند کول وخت میلي شورا ته الهاره پیدا کړو اوس قصر او بلډینګ لري تاغه پښتنه باید وشته تا د پیسې د کم ځای کړی هم په کابل کې لري هم په نورو ولایت کې لري حتی د افغانستان نه بهر د باندې هم لري خو بس پدی کړی چې افراد او اشخاص باید مشخص وسي بل کای وزیر ودان دیس کی کای وکیل ودان دیس کی کای یو قاضی ودان دیس کی یو خبره کوي مستند خبري باید وکي عام نسته زام د س فکر کوم چې دا خبره ماته کی وکیل س فکر کی ماته کی رئیس فکر کی چې ماته کی منته افراد او اشخاص باید مشخصی خاینین د افغانستان خلکو ته پداز د افغانستان باید څوک مشخص کی مثلا تاسو تاسو مثلا څوک کسان مخکیشره وشي یا ډله چې د تر سره کوي خو خپل مليشره کوي نور دا کسان نه چې واقعا د دوی دغه کارونو ته <applause> هم دوی هم زیان مېګمشه دوی هم د حکومت خبره چې دوی ته تکلیف زنيږي خو تر کومه ځپوري د کسان افشا کول لپاره ول تاسو وکړي نه چې مثلا څوک د مليشره کوي مشران جرګه چې څوک واقعا نظم په غاصب کې لاس لري څوک نه چې خپل توپچون او ډله سره لاس لري هغه خلاصوي څوک د قاچاق نشي تو ک قاچاق خلاص لري دل دا تر کومه ځپوري میلشورا پور رساسونه باندې روان دي ذات تاسو په جړ اتس لوم چې د افغانستان خلکو ته مشخص معلوم دي ټول مسائل آه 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 آه... دا د مزه کده غاسبینو د مافیا لیس خبر نسو مشخصه نسو چا اجراءات وکړه چا عمل وکړه موږ خو په داګه کوو وای حکومت وایو در رسنیو د طریقې لانو چا پښتن وکړه مثلا په ملي شورا کې زه د څلور نفر وبادي ګردانو اختيار مې دی حکومت رات را کړی دی یو موټر به رات را کړی دغه چې لسکونه وبادي ګردانه فشاروان دي توري د دیش ششي مو... وسایط ورپسې دي زري موټر د دې وسخه چا پښتنه وکړ مجمل امامت یو حکومت امامت حکومت پدې ملامت دی, دی, دی. چې وزیر د دا داخلي وزیر د دا مالی باید ویل وي چې احمد محمود دغه خلک پرمغني فشار ورې مشخص دي کې موږ درته وایو په جرأت چې اسناد مستند وي د افغانستان قضایي قوه د افغانستان کشفي ورګانونه او څوک چې صلاحیت لري د تحقیقاتو کې دا باید پداگ کې چې دغه وزیر خاين دی دغه وکیل خاين دی دغه سناتور خاين دی دغه موین او دغه شارول مونته د افغانستان خلک اعتماد په دینه کې کستا سپیا دي د مادن وزیر پاک له څومره خبرې سوی هغه د 800 پیسو د 800 پیسو د خبريال باندې سرنوالي او ستا حقیقت ور باندې شروع کړ د جرأتې سلب کېد ټول یا د اوبود بلشنا د وزیر پاک له باندې خپل لودین سپ څومره مسائل واه چا اجراءات وکړه یا بل ځای موږ لودین سپ دعوت کړو دا, دا پرمیس باندې ما مخکې هم د ساسر پمرکی کې وری برده پر یو غټ میز باندې درې دوسي شوي چې د پخپل ول دی زما ځګه اوري چې زما سره کومک وکړي واقعي ورویا ملوي د زل فساد دا درې تر وزیرانو د درې دوسې ورتردي او یو سول شپته دوسې پر کوچلې میز شوي ول دا یا والیدای یا وزیر دی یا موین دی یا وکیل دی یا شروال دی یا د مليشو راغړی ارڅو کیږي نو پدې هغه د درېته د کسانو لوړ وو تو وزیرانو ته ریسانو نو ته په خپلمو د لوی ترنوال ماته ریلیجری چیز مازور نه پرېزئس پا پاس پدې کېلې حکومت باید خپل پکړنو کی دقیقاً اقدام وکیدا اوس وګوره فصاحت چیرې مېن سره زی هر جمعره جو انارشی چیرې مېن سره زی یو خالکیږي د هيرات په ولایت کې د دوه درېزل زتلم د هيرات د شړوالو د ایراد د والي تر مېنس جنجال دی دا د دې پسې شبنامي خبري يا غددې پسې دا هم فساد ته نو خو غايم زمونږ د نسواري شورا بولې ولاتي ش اداري ولاتي شورا بولې دوی چې هغه د افکار کلاس واني یو یو مرکزاني چې ولته مجموعه تر شوالاړي دا شوال مول لریکو ځنه شوالت وې چې مجموعه تر شوالاړي ولې بولې لریکو دا مغه دوی چې همدامې شورا د ترمامد د غستون چې رامسې شې دغه نامې شې دقیقاً ساسره ما قید بیا هم درته تایید کوم يا دري کوم چې په داغه فساد کې هم دولت نقش درې زېوبل مثال درته درکوم دا کمانډان د هيرات دا صفیسه دغه زلزلاده زماږه باوري وای زلاده ما یو کمانډان د امني چې بې کفایته خلګو شکایت کول د کرخت ولسوالي ماليري کوي نه تنه مليشورا فشار راوړي په د حکومت چارواکو خو په دولت هم فشار راوړي وای سار می برطرفه کوي تر مذاګر ماشه مې برطرفی معرفي کوي نو ځکه څنګه د کمانډاني وکړه د ټولو فساد دي د ټولو مشکلات او جنجالونه دي او, او دلته یو جرأت پکار دی جسارت فکر دی او قاطعیت فکر دی زه دا کوم جرأت شوای دی غیر کوم دا پر عمل جام دا غیر به ور غسل شي مثلا دا هغه کسان چې تاسو مخ کې شروکه وزیران ته تاسو شروکه چاغوي په فساد باندې چې کیرو ی په دې باندې نه تا و شي هغه ورچې چې ټول هغه ترسو اند چې پختنه غوګنه و شي خو ولوس چې ورګي و نه تو نه دار چې دغه دې فساد کړو نه شو کړی هغه برته راتلله سګوز بیا په خپل پوسونو باندې ناس یو ولوس وزیرانو په جنبه وکيل سره ما سره معقیده دی دا ول څافراد او اشخاص په مشخص دي هغه عامل فساد دی په هر ځای کې فساد تو او دا اکثریت د سیاست اړتیا د اکثریت موضوع متره کی کله چې مثلا دوی نه تو نيږي وزیر د استزاح کړي چې معلومه دغه شو چې اکثریت د وګړي چې استاد په غلطه باندي روان دي هغه نه غوړي چې د دا اول د فساد مخه یو دیونی سي زه فکر نکوم چې مطلقاً اکثریت په پدی مسیر باندې رواني خوسته بعض افراد او اشخاص د افغانستان په ملي شورا کې په کار د ملي شورا ته ملي شورا ته په کار د جرات و کی دغه کسان په خپل فاش کې چې افغانانستان خلک یو لوژ اعتماد پیدا کړي بین المللي ټولن یو تشویشهم داغدی پیسې نو ورکیابل ور د امریکا د متحده ایالاتو اغلمند وویل چې موږ په تشویش یو د پیسې څنګه پسله 2011 سم کلبه مصرف سي یا د افغانانستان د خلکو بی اعتمادیم یو عامل دغه فیصد په هر ځای کې فیصد پدې حکله باندې د افغانانستان د خلکو تتر سوچ په داغ نسی نو زه تاسو ته ام جنم سعادت سم 57 نفر 15% ولاکه زیات دی داغت حرکت کسانټ په د فساد کې لاس لري یو مامور یوادي کارمن د حکومت یو مدیر ولاکه دومره نقص لري 15% کسان چې په 10 میلیونه انسانانو باندې حکومت کوي او خپلغه ناوړی ارزونی پر دوی باندې تحمیلوي سب يو بل موضوع سي دل ته اشاره وشي مثلا د ا کسان چې دوی وایي چې ملي شورا کې فساد لري په پدې په زور باندې په موزه نه کارونه کوي غیر قانوني کارونه غیر قانوني مقررات په باندې کوي یا قراردادونه موضوع چې بحث کې اشاره وشوي صرف فکر کوی چې دلته خپل د غوړو د وزیرانو څومره په دکی پاتي راغلي دي دوی باندې چوکې دومره غرانه دي نور د ملک ملي ګټه دوی په قصا کې نه دي فقاط غوړو د خپل چوکې وسطی او کار رقم غیر قانوني کار په باندې کوي سر سنه کله فريز دي موضوع ته ز دقیق راځم په مخ کې او ماتاله چې نه په یار کې خو هیڅ نه به را خو هیڅ تا ولسی جرګه ورسره د حکومت باز کابینه غړي دا ټول مخکدي مویل په دې مشکله کې گیر دي خالار دادہ چې د ولسی جرګې اغه غړي چې بشخصیت دي اغه غړي چې د دوی رنګ بد کړای دی په پاسات کې لاس نه لري په شمول د دې ځایپ رئیس ته ولسی جرګې به د اغه خلک خپل د ولسی جرګې زکه اکثریته خو ځکه پکې راغلی دي چې یوه لس وزيران او کپاته اولګد چې اکثریته خو ځ دغه خلک چې پاک خلک دي دغه پولیسی جرګه کې د رئیس په شمول دي خپل دوي دغه اولسي جرګه ځنه پاکه یاد دروازه پر باندې چې مرزه یوه د دنیا نغه د وخی ملته وخی خلک ته دی وخی چې دا نه پلان نه پلان دی دا یو لار د acordo کوله چې ساس په نظر باندې ولې نشي کولا پاک خلک ته خپل سره منظم شي ټول اولسي جرګه باندې ما کړی دا د سنان د ملته وګورې دغه دغه څو څو دغه خپل وزيران و څوک چې د دوی سره معاملې کوي چله یې په جلی بیا د غس خدې د هر څوک پیږي وړي کای مشوم اوس په پیډلای چې پناهه غلطه زما ولایت وکيلاند بز دومره بشخصیته با ناموس درنه خلکتی شترنه ورځ پرې یو روپې نه خوردی او بز خلک شور کړایده په هر ولایت کې کوکیلم مشتخرا په کېلم مشت ولنه پویږي رئیس کې ولسی جرګې دیندای دمر اکل نه لري دمر ایदरी مجلس زیب ته خپل پیدا مجلس کې ز خلک په جنم چې په کرزر د دونو په سات کې گیر دي درزه به دیته چې یو ارخې دی خلصون دغه ده چې ملت خپل پاکواله وکه حسابيتي کې ایदरी مجلس په شمول د رئیس په شمول یو پاک خلک منظم شیخ خپل د دوی وکی غدوی کمیا اکثره د معلوم کې خړ کده دا یو بل و وزارتونو کوم مشکل راسته واقع خبره غیرت خبره تاسو وکړه داسې ميزور ګن اورګنونه چي دلته دا د پړایې څخه پوجود کی چې کوم حرکت شروع شوای دی دا د فساد منبته په خپل ولایتونو کې ولوسوالان دی یو اوغه بولسوال دی ولې په مکابل کې یو شړوال دی ولې په مکا شړوال دی بیا دې ولې شړوال په مکابل کې دا هاي وي په ټول ولایتونو کې پاک سرې برخې شروع کوي دی او چې څوک پیسې نور کوي ته سردار جوړوي آلته نورې ادارې کټو پټ کړی تابو او په بعد کې دا یو مشکل دی وایي موږ کسان نه خپل محلي اغه اورګانای محل غوړي کمشنر ستون لري پورګنه هم هليکه چې خلک دي چې پیسې خوري لاسن دوی, دوی, دی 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 دوی خو به د ولیون تک ويا کی ولایتي تاریخ هم تنه ولیا نه اداره دوی جوړي کې د دوی ظرفیت د اهلیت دوی وکسي حقوق پله دوی الته ګډوډي بنزوی دوی کړ ولي کړ وسط لیدا لکه خپله مثال د هرات د نور مثالونه شته بل رزم دتا وزارتخونه کې مشکلات شته دا. وزتر جمهور دې خلصون لار بره جوړ او تر کوم چې وره جمهور پاک کمیشنونه داسه تعین کا دغه قرار ددونه اصلي دلته ملک د بحران ترته وس دو کړ دونه بیتلو مليونونو ډالر شخصي جبونو تر روان دي مکه په موډنه له وال ټوله نه شي امریکایان قراردادونه ورکوي خو لري چې موته خلک مليونر کو شرکتون ولا اوس دومره پیسې لري چې په خارج کې کارګوټي جوړ کړو بدبخت په کابل کې پنځه شپږ کورونه لري اوه اول هغه بدبختي وه چې د افغان دولت په واکښول اوس په مرکز کې قراردادونه ورکړي او مطلق فساد دی دا یو مثال وایم زموږ پخوش کې سره نوال دی دا سره نووال په اداري مجلس کې د پلم پښو چې دای نه د ولایتي شورا ال تغړی و ته و چې دای فلم شو شو خال... دی ایت خلکو ویلی بي ال ته جلسه سووشي شور سره شور شوه هاي هو شور شوه چې موږ سوور نووزو ورزو خلک د به خلکو ته وایي چې هیڅ چا کې ساکه مو شګي ما په مرکز کې پلانای وکیل شاته ولاړ دی ای ما په مرکز کې د ریاست جمهوری باز خلک خلچ آشته او ځي چکر پیا راي نه وایي تولوسا پر پسپینستر کای سترول خوش تباک یو مدیر جرای درنیم کلا کیهاله تسنه د شراه په حال کی وی یو جنرال په زره د خلاک بولار دی درې مشت کیږي چې ټول ولایتي شورا په شنه دونه وزیر تبوکل وزیر امر لکېږي ټول جمعی سره چاته لکړی د متاسف پنه و زه وزیر د خلاب اندم غاکم چې د خپل د شفافیت ترته د پوزرات کګم نه پورته ک وزیر مالیه ته وایم چې وزارت مالیه د تبعادی گمرکات تبعادی موږ د لایلرو زانته په کوله ما ورک او د واژو کلام سره لاس لارې او د باز خلک سره کړی سره لاس لارې تر نه یو گروپ ته مخبل تاسو په دې کې وزارت مالیه تا څو څنګه لري چې د فسادونه ویني دغه دغه چې بود مالی وزیر کوم سرګنونه کړی د هم د دوی او د خپل د ولګي یوشم د شخصي ګټو خاطر د لنج سرونه وزیر د خلخ خبره د ان زمي برخه ده په یوه کې زه هغه ستایم چې ورنره او یته سنده زبرات په شخص دته به ورکوم چې کارته د پری کو د شي چې کار وکي چې دا کوي چې کانه شي کانه شي کولی خو د وزارت مالیا د بجندره وزیر د وزیر د ترانسپورټ ټول فساد کې کار نه د دوی کې ګیرته ورسادک کمشن غړی په دا کې وستې چې ګا کې کمشن غړی دي او بس شورا غړی دي ش ش ش ش ش ش ش دا وسته ګړی دي او د نور وزارتخونه د غاسي دي دلته زموږ د خلصون نار بیا هم د ششاته وژړو چاته وار شو څو وایو په خدای چې موږ نه رب الله ته وکونښته موږ د ملت ته پر اوکات یو د سترګی دي یو د مډیا د خدای را کړ د خدای یو نیامت ته موږ شکریا ده کو چې داخل نورم رسواشي نورم بربادت شي ولایتونو ته نشي تلای خلک نفرز نه لري د د نظام نه د ولس د فساد وزیرانو پاساز باندې د فسادي جنرالان پاساز باندې د فسادي خلکو ساز باندې فسراني ولده زغبلا او سکراني چار وزير شوینم د تن چې پلانای جنرال د فساد د ساميګه کا سامي نو په مدیا کې کایم چې پلانای جنرال د فساد مونبده او په وزیرت کې د دمو مونبده دا موږ سترګز یو حيات راغلی راغلیو دلته ټول وزارتونه باندې مو ملکاتونه کوو اغلشتون هم د ټول وزارتونو ناروليدي او د مرکز ناروليدي خلق لرو یي غار شریک دي تکي پټي ورکړي چې د مشکل دي د اصلاح <تصفح> کا که اصلاح کوي نو موږ مدیا ته کوي دنیا ته ښیو مینا ان رازمیدته چې ووس نرا کډر سره ګيليو کې ډېر څه کوي چې په پیاوړې طرفه به ګمو نه پورته کوو د زمو وطن د زمو ملتای په دې باندې وروښمی ګو د خپل خدای نه خوفېره وکو دا ډالر د مردار پیسې د خلکو په زحمتونو کې کړيږي د د بيماری لګيږي نور د خدای ته توباو بسی په دې ملت وره میږي د ری جمهور د د ریس جمهوری جمهور فصیت تیم د نظام د خلک تندرګمونا پورته کی د حال لرشته مې وخلول سيجرګه د خپل ځان اصلاح کی او خلک ته بد خلک ته یا اصلاح کی یا د خلکو ته وخی معلوم دي کی او په قراردادونو کې وزیران د درې جمهوریت دائم وکی شورا یې مونته دائم وکی ربلا ته وکونئشته کانی موږ مجبور یو چې بیا کيام وکړم د لپاره اوس مهاله زله شروع کړی دي چې دا سیولاریون پورته کو د فساد خلاف چې نوره بدبخ خلق ورن نو زه په ځرته بلګه ته وښي ګبل لار موږ نه او درې مننه کوم ان شاء الله به درګه زم تاسو ته انسہ زموږه ته اشاره وشو چې خپل مليش ولست چې ګم خله تو نه گی چې واقعا اوس د کومه موضوع چې یادی مثلا تاسو خپل ولست چې دی یو غړی په ایسپان دي چې ملت استازي استي دا ما اور چې تاسو خپل اور تاسو خپل معنی یو رقم ف شوک سلیته ورکی زکه پالته داس نه وې چې احمد محمود د دې ویچ ویل ولوسي چېرګه فساد کې ککړا ده دا موضوع د وکیلانو چې واخی په دې موضوع کې د خلنې دی په غي باندې بعد غيزه کوي د دې لپاره خپل د ولوسي چېرګه استاد تکولایشی ترڅو دا کسان چې فساد کې کې دي دا خپل څنګ څلريک یا ملت ته وخی چې دا کسان چې فساد دي ورسره د یو تاسو نشو ولوسي چېرګه فساد ده تاسو وایي چې احمد محمود پلانې په فساد دي شما میفهمی ګده د شوراوی ملي جمهوریت اسلامي افغانستان 350 نه افروزویر دوره کې 102 نفر مربوط مجلس سنا و دو, چلون دو نفر مربوط به جرگه شورای ملی افغانستان می باشه. ما همیشه کلمات جمع استعمال میکنیم وقتی که یک ادعا وجود می داشته باشه اصلا مطرح کردن چون این موضوعاتی بدون سند مداره که دقیق و شواهد از طریق مطبوعات الزامیت نداره اگر وزیر اتهام وارد میکنه باید اتهام خود ثابت کنه اگر وکیل اتهام وارد میکنه باید اتهام خود ثابت بکنه <applause> شما میفهمید که در قانون افغانستان مشخص شده که وقتی اگر یک شخصی به یک جرم در به حکم محکمه سلاسه محکوم به جزا میشه صلاحیت نشر حکم قاضی داره بلد. که این موضوع از طریق مطبوعات نشر شوه یا نشوه متاسفانه از ما مطبوعات ما هم همینطور که در مورد شورای ملی گفته میشه در موارد مختلف در مطبوعات هم چنین چیزی وجود داره که فراتر از صلاحیت های و چوکات صلاحیت های خودشان کار میکنن مثلا مثلا نشر چنین اخباری که اسناد و مدارک لازم مشخص وجود نداره نه در مورد وکیل نه در مورد وزیر بله. فقط به شکل عام صحبت میکنن چون این چیزی وجود داره اج... اجازه بفرمایید اح ما در وقت لو ما فلان چه ثابته ای چه مثلا نقه یو هم تاسونه تو یو نفر است اجازه بفرمایید فلان ثابته ما پیشتر دوست دیگه امام سوال کردن که 11 وزیر به خاطر عدم مصرف بودیجه شون که در طول سال کمتر از 50 فیصد با مصرف رسانده بود. درست اینا را دعوت کردن 4 وزیر در جمله وزیر نبودند در او زمانی که بودیجه با مصرف رسیده بود هفت وزیر باقی مانده ای که بودن اینا مورد سوالات وکلا قرار گرفت همین چهار وزیرم بعضیشان باز دیگه وزارت خانه وزیر بودن اجازه هم دو وزیر کابینه استیزا شده بود قبلا وزیر داخل جدیدن آمده بود چهار وزیر و هفت وزیر باقی مونده که مورد سوال و جواب سوالات مطرحه مد... قرار گرفتن چهار وزیر دو وزیری وزیر از این پورا نکرد سلب اعتماده یا رای عدم قناعت هم بوره نکرد و قناعت هم او. یک مثلا اجازه بفرمه که من توضیح بدم دو وزیر دیگه که به طرف سلوی اعتماد رفتن شما میفهمید که در افغانستان گرایشات قومی گرایشات منطقوی وجود دارد دیدن که تعدادی از وزرا رای اعتماد گرفتن تعداد به شکل دیگه اونجا رای اعتماد گرفتن تنها مسئله فساد مطرح نیست که شما به شکل مثلا, مثلا گرایشات قومی وجود دارد یقینا فساد نده شما میفهمید که چون این مسئله مطرح بودن رشوت اونجا نیست که شما یه را مطرح میکنید <تصفح> میبینن که دو وزیر کابینه رای اعتماد میگیرن یا با طرفداری حکومت یا با حمایت حکومت توی دیگه اش که حکومت اینا را توسط ولیسی جریا صلب اعتماد بکنه پس مردم موزیگیری میکنن بنان متوجه میشن رای اعتماد میگیرن در عدم قناد یا غیر عدم قناد دیدن که رای اعتماد گرفتن شما در اون چیزی که گفته یازده وزیر مورد استعزا قرار گرفتن اما دو وزیر کابینه فراموش نکنین که وزیر داخله و وزیر دفاع توسط همین بود ولوسی جرگه بود که استعزا شدن سلب اعتماد شدن خاطر مسائل کنرها نمیشه که تمام کابینه را همه ایشه بخاطر دو سوالی که از بیرون از ولوسی جرگه مطرح میشه و سوالاتی را که اونا اونجا پاسخ میتن کله کابینه را به سلبه اعتماد کړ بږي ورته زما ایتاس مجلس په ژوندۍ باندې خبرې درو د افغانستان خپل د په ګور ګور کې خلکو هغه ژوندۍ باندې کتلو یان څه فکر کوي کله چې تاسو خپل د یو لیدونکو پايس باندې مجلس کې تاسو فکر کوول چې اته کوم موضوع شغل تر وانه تاسو خپل دغه ځخصیستنواد کوول چې واقعا د ستر تاثیراتي دې شک یانس کې شو موده جریان سي کې د پارلمانایي کشورای مختلف د جاپان صدرایزه مشه کتی بود زدن خود ملی اجاز... بخاطر اجازه اجازه, اجازه بفرمایید پولان اجازه در کشورهای مختلف دنیا هم چون چیزی وجود داشته گرهار چرو در صدر اعظم آلمان در عین سخنرانی بود توسط حزب مخالف همراه آیسکریم زدنش و او هیچ حساسیت نشان نداد چون افغانستان دموکراسی نهادینه نشده خوب است که مردم نظریات شانه چه به شکل قرامیز چه به شکل سلامیز را بکنن من خوش میشم که این وزیر با لست کسایی را که امیتور که اظهار کردین این جرات پیدا بکنن که مشخص هم بگید فلان وکیل چون تقاضا را داشته و چون کار را انجام داده بسیار گپ خوب است که مردم افغانستان بفهمه که واقعا این نماینده به خاطر خدمتگذاری نرفته. و ما هم خوش میشم که باید همین وکلای محترمی که سوالاتی را نسبت به دا وزرا دارن مشخص از طریق میدیا در پرده تلویزیون به مردم افغانستان رو مشخص ارائه بکنن برای همه کسایی که شامل ای اتهام نمیشن نباید ما اتهام وارد بکنیم ما منځوري مأميب ووځي دغه دوه اشارو کچ تاسو خپل کول شي د ته هم څه ځان وښغوري مثلا د کسن چ فاسيتي تاسو څنګه کیدئ دغه نمونه اقل نه فشکولای خوښه یا ک تاسو خپل نه شکولای دغه لیستونه مطبوعاتو توور کچیدا کساندي او چې پولیس لري که واقع په دغه موارد کې اگر چنین لیست نه زم ما ميبود افشا میکردم ال سمود وزراء محترمه خپله شون دارن همونطوری که در مصاحبه خود آذر شدن از طریق تلویزیون و رسانه ها نسبت به شورای ملی اتهام وارد کنند یا ثابت بکنن و ایجاب هم میکنن که ثابت بکنن <applause> یک مساله راه حل ما پیشنهاد <applause> یک حکومت زمان میتونه که جلوگیری از فساد و موضوعات دیگه فساد اداری بکنه در قدم اول مساله ایمان مطرح است که یک شخص خودش به خاطر ایمان خود به خاطر خدا و روز قیامت از گرفتن حرام ابا بورزه و دست به کار نزن دوم حکومت قوی اداره قوی استخباراتی برای ارگانهای کشفی برای چی است مگر وزارت داخله ریاست امنيت ملي ریاست جنايي ریاست كشف استخبارات در مجموع اي تشكيلاتي كه در افغانستان كار مكنند اينو وظيفه شون <تصفح> چی است خو هغه تاسو نصر ټك اين جلبس مثلا ترز <تصفح> مګو تاسو خپل با مطبوعاتو كويل د هغه کسان چې هغه وقن په احتفال کې لاس لري هغه کله چې نيولکي ملي شورا دغه غړو د ټليفون وزيدغه فشار لا ملاديمه مجبور چې دراوته به اين موضوع از مجلس صنعت يک خانمه کې اتهام وريتشه بود تغلب گمان که از ولایت پکتی هاست که تنها اجازه با با... اگر اتهام وارد شده مشخصا جواب خدا بده واقعا رئیس دقیقات جنایی چنین این جرات رکت که من خوش میشم اگر مثل امی اظهارات مشخص باشه که نسبت به حیثیت باقی مانده مجلس سنا یا ای اتهام اگر ثابت نمیشه مشخص باید باشه مم. که ما نباید در پرده از ابهام اظهارات داشته باشیم مجلس سنا شخصیت خیلی خوب و دانشمند و امانتداری واقعا وجود داره شاید یکی دو تا پنج تا یا باشه یا نباشه ولی نباید ما چون این اتهام و <تصفح> دستجمی وارد از این بسازیم که به همه اعضای محترم مجلس سنا وارد شود اینالو کسی که اتهام وارد شده باید مشخصا در پرده تلویزیون از خود دفاع بکنه اتهامی که وارد شده او را ثابت بکنه <تصفح> کله چې ده حالlfloor <سؤال> بونم کواغه یوي دي ترڅنګ خپل اوستاس د د وزیران خصاس وختن څه د پټو کې ملي شي را دي غوښتنې د وزیران څه چې غوړم د کسان چې مثلا فساد کې هکلي په دغه دول غیر قانوني مقرره کې هکلي یا نشې ټکو قاچاق کې کړي دا کسانو لیست یا سره د اسناد او شواهدو مشورته ورانه کیږي او څه زموږ ختري چې دغه اصل ساسو د فوشتین زوافتور څم د د حیرت موضوع چې ما یاد کړ دا د رئیسی اورګانایي محل د فرعي سبخل ورتره د ولیداهرات لوړپوري سیاسي شخصیتونه چې په کابل کې تاسو ته معلوم دي هغه مستقیمه داهرات د والی او شاروال په تقرر او برترافي کې نقش لري پخپل فرایس پلاس کده قدرت وسلایت وای په ابتداء کې یو طرفه کولا غو په احساسه پاک انسان دی په مشکل نه تا سم په احساسه وای مثلا تر انسان مرکز نه ځات شي دوی وای چې په ماډوکی ما دا تشریکه مسل بنده شنه ورغانه محل نشي کولای دا اوس دا والینچ بورقریج ټول شورا امنیت ته دي ولا سمشر پرغه باندې هوکې کوي فستغه مخره کوي په غانه محل د څو مقرالګي وی ویل کیږي په یوشو ولایتونو کې په مسل کومه نه وي مقرالګي والی نه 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 پوسټونو ته چې کسان مقرالګي غواید پیسې وبني داکټر ورکړه د سره دا لري چې د خپل د موزه شریکي په تیر خرانې کې مسلمدانټر نه وستل د موږ سره او هغه ویل چې د هر پوسټ وس قیمت معلوم دي چې کوم پوسټ پوسونو پیسې وبني خسي وکړم یو خبر ا دنه مثلا په ډیر معذرت سره سناتور سېبنه کوم خلق چې په اداره کې په ولایتونو کې پاک کار کوي و خپل لري جمهور ته د ورګنه های محلی چې د دوی غټک خوندینه وي منفي خبره ورړي سوق چې یي چل لري توثیقه د شېوه ته جوړوي سوق چې بد کړو نه کوي او فساد کی دو دوی دوی غټک کی وي یو مبارک مثبت خبره وي ته چې دلته خو اسن دي اداره مثبت ونفي ارخ زم جوړول یا دلته د اداره نظم دسیپلین د دې سار نه تاخد ورګنه های محلی څخه صندوق کده مطلقه په هر صورت باندې د یوالې مقرره کده د دیر غت کمیټه نور باندې باس کی ملي شورا امنیت ور باندې باس کی پستهغه ولسمه شرداڅکی اغه منځوري فرمان ورکي چې خپل وظیفه باس پدی کوي چې مرڅنګه کولای سو د فساد باندې منځي يو فساد یو عامل شي شې وګوري بیا عدالتي بی, بی تفاوتی اوس کومه غواړو اول فساد ورکو تاسونګه کولای شي چې ساس یو مامور ساس یو معلم 15000 افغانی ماشولری او په مقابل کې مخامخ دفتر 15000 ډالر ماشولری دا تخفل د فساد زمينه مচাই دي دولت باید اول دې تتوجه کړي چې دا 15000 افغانی د دې کور کرای کی شي د دې ترانسپورټ رفتامت کی شي اصلي ریشې کې غاره پر دې باس وکړي او راغلو پر دې اومده موضوعات وباندي ملي شورا نیت دا کوله شورا کو فساد اول یو رويه باید پيدا شي یو رويه روحي دا رويه په خپل ملي شورا په غوړه کې باید پيدا شي او کنه څه فکر کوي ټول خلک باید د سیوري یو لري خاصره کسن چې لیډران دي ک په مليشورا کې دي ک په اجراییه قوه کې دي ک په وقنقه قوه کې دي کرویه نه تاسې وګوري تنه مليشورا نه ده اوس مثلا د قضایي قوه یو نفر د یو بجی وړغ راکې هغه ته دوه درې کل هابس ورکي یو نفر د په میلیونه ډالرو تاسول د کابل بانک ولید یا بل موضوع ولید نور موضوعات چې زړه ته درته وایم د نور وزیران ولید آزاد ځان ته ګرځي او هغه نفر چې خپل د عیال د نفقه په خاطر یو بوجي وړي غلا کړی دی هغه درې کال باندې ان کیږي ته خو بیا عدالتي دا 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 ده ته به اعتبار دي خلګو ده نو په دې هک باندې پاک قدرونه باید وګمارل شي ترڅو چې چیرې تغییر ونه کی خصوصا په مقننه کې په قزا کې په اجرایه کې د افغانستان خلګو ته ځان راغ احساس د تلویزیون د طریقو وایو ګوري انتخاباته په مخ کیږي کوشش وکي چ پاک با شخصیت با کراکټر او وطن دوست افراد اشخاص راي ور oh. او زه متعيق نه يم ک سيستم په دغه رقم وخت ولرسي هیڅ یو غریب یو څوک چې ضعیف اقتصاد ولري هغه به نور وکیل او سناتور نشي یا وزیر موین بنس دوي چې پاک ادون مثلا پاک ادون ته کله چې دا ورکړ شي د فساد لمن ورټولېږي خو پاک ادون ته څوک ځای ورکوي مخه تاسو اشاره کاشي خپل د اداري فساد پر وړاندې علی اداري مشر ویلې چې درې داس قضیه غلط د 10 رشتون لري چې هغه د وزیرانو او والیانو نه پورته کسان نشي هغه فساد کې کړي هغه پورته کسان معلومدار هغه به چې څوک دی خو د دا کسان نه پورته دی خو یاب ولسم چې د دم رسيالان پر په څوک نه وي ته دې هدفول چې په افغانستان کې فساد د حالت رسیدلې وي پت څوک هغه کله غوړستان او پک کدو نه غلط راشي تر صفات جل دی ويستې د ما مخ کې ارزو کوي چې ری بای تغییر وکي مثلا کزا الودا وسم یا قاضي وسم یا ترنوال وسمیا مثلا دا فیله په ملي شورا کې نو د یو الوده څډې څخه دفاع کو دغه چې ری ځکه وایم د انتخابات په مخ کې دی د خلګونو متوقع دغه چې هغه کسانو ته چې با پاک با ویزدان په اساس خلک تاسو د ټول د افغانان خلکالو دی ټول ملیشورهالو دی ټول حکومتالو دی ټول قضایقالو دی ټولالو نه ده پاک انسانانم سره با شخصیت انسانانم سره مونته دغه فیلی سیستم کی دغه فیلی سیستم کی بل لاس هغه کساندي چې الو دی oh. او دا لاس میښت د انتخاباته پور بیام دوی ته باید وخت تر شي چې ماکو دوی نورم چې کی ویلې کړي بیا دغه انتخاب کې دوی باید دقیق وسی کار باید وکړو مبارزه باید وکړو بدون د کار او مبارزه او تلاش دغه چې مش پر جګ جګو درته وایو ته په خپل ځم په عقیده باندې دغه یو یو جهاد د یو مبارزت دا غشتاسې د موضوع مترکوي وکیل صاحب یا رئیس منت په یوه د عمل جما او غوسته شوي نسب مېس کمن کوم تاسو مثلا دلته متوسخ په لیدو ملي شورا د غړو په اسپانیا یو دوه درې درې کسان نمونه درته نه نفش شي او سبات د جرأت بلچنه شوي کولای چې ورخې د دغه دو معاملې وکړي د وزیران سره معاملې وکړي او قراردادونه په خپل په مليون په 2 مليون ډالر هغه شرکتو څخه وخلی یاد خپل ورور چې هغه دغه اهلیات لري په ولادت کې د یو بخش رئیس کړی دغه جرأت به د وکړه کولای شوي مشخص مشخص کړه کله چې 895 د مسایل مشخص کی ما د څو وزیرانو نمون درته واک خلا د دوی می درته واخستی خو یو څوک چې الوده وسی څنګه الوده سړی ما کې مکولایسي نیسې کولای, کولای. ما درته ویل اوس بیا تکرار کوم چې ترڅو په خلک نی دغه چټل الوده خلک چې پر لوړو دولتي پوسټو کې لاس لري دا نیسې کولای چې عدالت پن سروري او بل موضوع چې درته یادوم که موږ غواړو په سبات افغانستان ولرو لیږد فساد نه ووسو لیږد د بدبختي او مصیبت نه ووسو به سياسي مليتي مذهبي قومي او تنظيمي تاسوبات نه لیږد او درمه من کوم څه او حکومت کته څه کسانس چې الودې پدام او در زه ژه تمننه کوم څه در کوم وخت لرو خبره زه د دې دوام یو به یې سره بدل شي مثال په دا وایم چې د دای عمر چې جوړ شوی دی مدبر کنهسته په خامو یې نو ووشي رئیسته چې رېبدل اول بدلاول ته په دې ملک کې په دې نظام کې ضرورت ته دا یو او دوایمه خیرادا شتون باید ولري کله چې اراده اعظم شتون ولري مطلق دغه فساد دغه حالات د بدبختي به ختمې دي شي د وایم رازم <خرج> مخفله وز افغانستان د قومونو پیوستونکو شریو تسمیم نیولای دی دیش کسانم قبل کوس مشران ورستلی دی هغه وال مو یو خلک ته لاړو چې د وزارت خاندې <خرج> کوم <t> یا جنرالان دی یا رئیسان دی چې په پاسات کې لاس ته والو مشوره وکړو او په نصيحتو ته بوخت یو او وسې دنا ورسته وزیرانو ته وای چې پلانای دی په ددلایلی په پاسات کې گیر دی کبی اسرا نو خو د ستا شومې دیو ترپا موګ نشرو میډیا وی لاردا خیر اراده اعظم دایده خلصون لاردا د چری بدلول او بل مخبل کشپیونه زمي ورګلون نه بيد پامه ونغرزو دلخه میاکو زکه وستاشي ګوره په کشپی ورګلون کې دومره مشکلاتونه لري او داسې په وزارت دفاع کې دومره مشکلات نشته غیر چ مشکلات شته او په ځکه راځونه کې بل څه ستونځوي او خپل آره کوم خوخه دې ورداک وکه چې ستونځوي اوس نشته داسې د حالت بې لنک تخړا شو پیدار شو د ملګرو موږ دای د دا غاټم شریک دي ملي غټو ته پداره شو کار وکړو د خپل بلد بخښتن بخلصون بیا مو کله ټول به د غم کې غمجنوي او طبابي او ری جمهور نارونساء ترګبنې و اډنا غړي پر تر یو عادي مامور را پوري بی بیا آه. سبا ملت خلکو د سترګ نشي وای غزبونه وکړو درمن نه کوئ ځکه لاند وخت مرو ګتاس مخ په نظر کا سر شریک لري او د خپل اهل لارو چارو باندې کوي چې پټوله کې ټول دولتي ادارو خلای فساد جرنی نور وېستل شي چې واخه نه بعده توره لا کې چې د افغانستان حکومت مخوان نزه دیگه نجات... فقط از... سه موضوع را میخواستم برای شما به طور خلاصه بگم مسئولیت وکلا و, و وزرا ندارند در موارد خاص <تصفح> هر کسی که مرتکب جرم میشه باید رئیس جمهور اگر قاطع باشه او را به زندان کنه <تصفح> با در نظر داشت قانونی اساسی افغانستان با در نظر داشت مسئولیتی که به خاطر زبانشان ارائه نظریات آزادشون اونا محاکمه نمیشن در غیر از او غاصبین زمین اگر وجود داره در شورای ملی چرا رئیس جمهور اینا را به محاکمه نمی کشونه بنان شخص رئیس جمهور مقصر است اگر در هر دو اتاق یک مسئله. مثلا... این موضوع کتاست رئیس جمهور سره بپسن که دریگ مثلاً مثلا ده کسان چه فساد کی کی مقاصبین قانون اساسی صلاحیت برای ما داده یا برای شخص رئیس جمهور مسئولیت مشخص شده تعریف شده نیست که 50000 جریب زمین مردم ها غصب بکنن ملکیت عامه مردم افغانستان باش اونا ادا بکن حتما حمایت میشن یک مثلا اگر در افغانستان 300 نفر مگر قحط الرجال است که والی وزیر معین بله. موین ق... قاضی القضات اعضای شورا علی سر محکمه سارنوال اگر در یک ولایت والی رئیس سارنوالی قاضی رئیس امنیت امر قماندان امنیت اینا فاسد نباشند دیگه کس فساد کردن نمیتونه ما یقین داریم که 300 نفر در افغانستان بیشترین شخصیت های خوبی داریم اما هست ولی به خاطر مصلحتایی که خودشان مطرح میکنن اونا مقرر نمیکنن مم. یک مسئله دوم ایمانداری مطرح بحث است که پیشترم مطرح کردم شخصی که خودش از خدا بترسه این کار نکنه من یقین دارم که بالاتر از اون هیچ اراده وجود نداره که سرش تحمیل بکنه اگر نظام اراده قوی برای از بین بردن فساد داشته باشه ما یقین دارم که توانایی داره اگه نظام داشته باشه مشکل, داره. مشکل داره. در رأس نظام رهبر وجود داره رئیس جمهور وجود داره خود بزاره بزاره وجود شما, داره. شما اشاره کردین که رئیس جمهور خود از اداره استخبارات آمریکا برشان فایسا آمده از اداره استخبارات بریتانیا برشان فایسا آمده ما امیدوار باشیم از ایران برشان در خلطه سیا برشان فایسا آمده که در اینا سوالات هستن. شما حل خاطر شد به نام ما امیدوار که با انتخابات سال 2014 با زعامت جدید آه. دولت افغانستان یک مسیر خوبی را در پیش بگیره و بتواند مشکلاتی که در فرارای دولت فیلی قرار داره ایر از بین ببره چالش های امنیتی فساد گسترده اداری اعتماد از دسترفته مردم افغانستان مشکلات امنی و ارزی با کشورهای منطقه داشتن یک سیاست درست و کارا استراتژیک در قبال کشورهای همسایه منطقه و جهان و یک سیاست درست و دقیق همه و سنجیده شده در داخل کشور امیدوار هستم که رئیس جمهوری جدید بتواند مشاورین متخصص دکترای را استخدام وکونه کې اوره مشوره بیتن کې yeah. دولت د دې حالت نجات بیتن نه مشاورین <applause> نانخوري کې یوازې معاش مردم افغانستان میخورن حیف و میل میکنه سلام الله علیه الله انور سلام خبر ابوکم کغوړو چې فساد ورکسی د بیلګه په توګه د مثال په توګه زه د دولت نه د متقاضا ده یو نفر د کابینې ده چیغه پروفیسور دی یو نفر د ملیشوره یو نفر د ستره قاضیانو زولانی چې په لاس په پښی واچی او ټلویزیون کې وښیده افغانان سره دغه دغه دیوډون دغه خاين دی نور نو دا کمپانه د فساد کوتش او مثال دی د کابل شروال دی تر... دو دا بهد کورای شي کابل هو تر څلکو نه تبا کلو وزورناسته اپغات په مليونو کرادو د دننه د لاس ته د دنا فصېت ځانبه د افغانستان کې نشړی جمهورم پیږي آف. الډشات څو وراله څو کوته نشي ورامه زه غواړم اضافه وکړم <وصح> تذکره الکترونیک بودیج د سال 2009 تقریبا تکمیل شده وله امسال سال 2013 متاسفانه در چانه زدنې کې باندې وزارتای مربوطه وجود داشت وې قرارداد از 120 میلیون به 101 میلیون دلار پایین آمد و تا امروزم قطعی او نهایی نشده و زمینه فساد بر انتخابات آینده هم میساعد میسازد بنان در راسی حکومت چروا پرسیدنه نشود که چنين بوديجه وجود داري د سوازي د سويلکي چغلتم يود په سر پیسې چ واده کړي و سينموي ورکي يغه یو کستنوي ورکي يغه غلطه نغه کوم پیسې چې زني اضافه شي ويي خرد وبرد ک ځان سره پیسې ليدي فقط د قرار داد په خاطر د اپاتي سويده يا کلمه در تويله شم با ډير زياده تمنه کوم سيب کوم ودان زمون بلان ستون تشريف راو نه تاسې دن که څنګه ډير زياده تمنه کوم د دې زمون سره مرتي او خاطر بيان فلوي مې را باندې سپارم الله مو مژ